بسم الله الرحمن الرحیم و د علاقه د پاره کار پکار دی د بیروزګارو له روزګار پکار دی اگران کوتونکو ملکان سوشل میډیا دا او ملکان غو ګوره تاسو د محمد رسول رسا سره زمون کوشش دی چې یاره مونږ د خپل سیاسي ملګرو دوستانو سره هم کینو دا غوی نم خبر شو چې دا غوی په علاقه کې سکیر دار دی نن زمون سره په پروګرام کې ملمد علی محمد خان سوک چې د پاکستان مسلم لیگ نون د بټخیلی سیټي صدر دی او ماشاءالله سمیاشت کیږي چې یاره د دوی حکومتونه راغلي دي ګورو نن به هغه اورو د هغه سره به خبرې کوو علی محمد خان تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایو څنګه چې څه سرګرمۍ روانې دي و یاره امیر مقام بل ورځ راغلی و موږ ورسره هم ناست و هغه د علاقې دپاره څه منظور کړي دي په دغې حواله باندې به لږه خبره وکړئ بیا به نورې خبرې کوو بسم الله الرحمن الرحیم رسا صاحب ډېره مهرباني تاسو موږ له ټایم راکو او موږ هم انوایټ کړو خپل پروګرام کې رسا صاحب هغه ورځ انجینیر امیر مقام صاحب چې راغلی و نو تاسو وکته زموږ دلته یو غټه ایشو روانه ده ټیکس نو ټیکس حوالې سره هغې ته ما ووایې انجینیر صاحب ته والله دې د هغې عزت نصیب کړي ایون تاسو هم پرې بیا کوشچن وکړو نو هغې هم انشاءالله کوشش کوي چې یاره دغه ټیکس ونه لګي یا دا دونه اکسټنشن دی لور کی چې یاره 10 سال 15 سال 20 سال کنه نو ان شاء الله هغه مونږ ته ډیر هوپ ول کړی دی بلکې مخکې چې ختم کړی مو نو رساسې په دې کې د انجینیر امیر مقام صاحب ډیر غټ لاس و اب بګی ون خپل سیاست په داو لګول او بلکې اوس خو ډیر غټ ذمہواری ده چې خو وفاقي مشیر هم دی د وزیر اعظم او بل ده د پاکستان مسلم لیگ صوبایي صدر هم دی د ریډیویژن سره هم تعلق ته حکومت هم دی نو پکار د چیرې دی پکې خپل برپور کردار ده ان شاء الله رساسې زموږ سره د روان دی خبر روان دی او امید ده الله نه لرم چې توصیف کوي ان شاء الله توصیف وشي ځکه چې دلته د حالات ډېر زیات د غدي سیلابونه او نور مسلې د بجلی په مد کې وایي چې یاره ډېر ښه پیکیج ملکنډ ته چې دی نو ماشاءالله دغې باندې لږ مونږ بالکل رسا صاحب د بجلی په مد کې خو مونږ مخکې یو خبره کړې وه لکه بجلی کې خو ماشاءالله نون لیگ دومره کارونه کړي دي چې آینده د نون لیگ د دې مشرانو نسلونه چې کوم دی هم په فخر سره وخت تېرولی شي زه تاسو ته هغې لږ معمولي جایزه لمه که تاسو وګورئ دلته یو ویډیو د هغې په ځای درې شو که تاسو وګورئ دا تارونه بدلول شو د تانې ګرېډ شو نیشنل ګرېډ د بټخیلي ګرېډ شو لکه دا ډېر غټ کارونه شوي زموږ نه صرف یو کار پاتې شوی و هغې کې مونږ ډېر کوشش کړی و چې یاره اکسین مونږ دلته منظور کړو اکسین دلته راشي دلته کینی دا علاقه ده دا هر وخت درګاه ته نه شوه تللی یخني ګرمي بل دا لاره ده تکلیف یا او دی خلکو ته ګران دی او نو هغه هم الله دې انجینیر امیر مقام صاحب سره خو کی زمونږ لوکل لیډران سر سجاد خان صاحب سره دی الله خو کی نور مشران سر چا چې بدی کی کوشش کړی دی دا هغه مونږ ته ان شاء الله منظور شو بلکې یو غټه خوشاله خبر ده چې مونږ لوکل د سیټي د پاره میز ډیو منظور شو مخکې دا چې سره بدی خلکو ته خاص انتیا ډیر اسانتیا به ملو شي ډیر چونکی اهدایز ډیو په دوه بڑ انډې رو دوسر هغه ډیر ایریا ور سره دوسر لکه پرسکا د ماندر شو یا ملکن شو یا دغه شو خار شو دای زونه د دې کټ شو او صرف د سیټي د پاره به جوړای نو از دیو پر خیر خلکو ته وخت شي یو اسانتیا پیدا شي بل علی محمد خان لکه خه خبره د چیره د توتکان د پاره او بیا د لړند د پاره وي نادرا اپیسونه منظور شوی دی په دې باندې هم خبر وکا او بل د خلکو دغه ګلم کیږي چیره بای سویګیس چیره دا یو ډیر ضروری دغه دی هغه خلکو ته د دې ضرورت هم دی نو په دغه لړکی څه کردار مردار په کار نه دی رسا صاحب تاسو کوشچن وکړو ډېر ښکلې کوشچن هم وکړو بالکل نادرا دفتر په توتکان کې منظور شوی دی تاسو هغه ورځ یا پکچر هم بلکې زما په خیال ستاسو د لاسه ودي وو او په الډن کې منظور شوی دی نو دا خلکو ته چې کوم ستونزې وي هغه به هم حل شي ان شاء الله سویګیس تاسو خبره وکړه نو سویګیس که تاسو وګورئ نو د نون لیگ په دور کې په هغې بین نه دی لګېدلی هغه د زموږ نه مخکې کوم حکومت و د پی ټی آی په هغې کې پکې پابندي لګېدلې وه او اوس هغه نون لیگ چوته کړه د 2013 نه ده پراتو بند پراتو بالکل پندنګ پراتو نو 2013 نه جی انورډ کم کی سونه دی پدی کی د ملکن د پیرانو د دې دغه مون کړو ما کړو د دې د دې انجینران او د دې کسان سروي والا مون بوتلا دی کی جالوانه نو دی کی جی کم دې گمبت او دی کی پیر خوشا بابا او نو دی کی توتکان او دی کی دغه طرفونو ان شاء الله امید لرم د الله نه کم چې پرایم منسٹر سره اعلان کړی دی نو دا کم سکیچونه چې پراته دي په دې ټولو به کار کیږي او د الله نه امید لرم چې را په دې لګه موده کې به په سویګیس کې ډیر کارونه وشي او د خلکو ته به ډیر سهولتونه جوړ شي دا د علاقې لپاره په پتلوټلو کې کارونه خو روان دي مسلم لیگ لکه تاسو د خپل وس مطابق منډه وای مخکې حکومتونه هم تیر شوي دي منبران هم راغلي دي
بیا اور چیر دلته په مقامی سطح باندې لک خفغان د اختلافات په پارتای کې د دې د پاره تاسو یو مین کردار په مسلم لیگ کې دی په کار نه دی چیر د مشران او بل خلک دا ګیلې کې چیر به کم زموار خلک دی چیر بیا سره شي نو هغه خلکو سره سلام مشوره کیږي او زموار خلک چې دی نو هغه د پارتای نظریه هغه اکثر په مشوره کې نه ډیر مهرباني رسا صاحب تاسو دا کوشن وکاو او پارتي دا لکه دو دانه ایم چې څوک په خپي انشاءالله تعالی زمونږ ټول رونه دي دا زمونږ دا یو پارټي نه ده که تاسو وګورئ نو د ډېر وخت نه پکې خلک را روان دی ایون زما پکې 32 سالو شو رسا صاحب نو لکه دا یو کور دی په کور کې خامخا دغه راځي توتو مې کله راشي کل دی خو زمونږ د پارټۍ سره شکر دی مینه ده زمونږ د پارټۍ سره یو ورولي ده میاں نواز شریف په قیادت کې مونږ متحد یو زمونږ کاز یو دی او بلدا چې کتا سو ګورې رساس هم دلته مونږ له لوکل د فضل اخ صاحب د وختونو عبد الکمال خان صاحب د وختونو بیا مونږ له ام پی اے او محمد ای صاحب د وختونو هغه مې نه صاحب شو نو ندی راغلی کنه نو مونږ په مونږ زمونږ په دې مشرانو دي خلک دونه دغه کی چې مونږ له ووټ را کی مونږ زمونږ انتخابو کی نو لکه بیا دی وګوري چې را علاقه له مونږ ستر کی لکه اوس تاسو ګورې مونږ تقریبا د لګ نامې نه لوټلو او دغه باوجود هم دومره ترقیاتي کارونه کی الله گوا دې رساس کله چې د دې مشرانو نه تاسو کار لې ناګستا ووټ بینک ته ګوري ناګستا اگزیسټنس ته ګوري ستاسو پارټي هغه تاسو وایي چې را ووټ ډېر کم نه خدای په مقابله کې چې مونږ کا کړې دې نو ډېر زیات دی تاسو ګورې رساس هم نه دا اربونو روپو یو دا پروجیکټ دی تانه دا د 1 ارب روپو سراوند اباوت دا پروجیکټ دی بټخیلی دا کتا سو ګورې سویګیس 8 انچ پی پراغه د دغه د یونیورسيټي کیمپس آری شایو رساس تاسو په علم کې یو اضافه کوم هغه ورځی مونږه سن اقبال سیب ته ویلو چې را د یونیورسيټي د کیمپس مونږ له مکمل کی او دا مکمل مونږ له یونیورسيټي کې نو ان شاء الله وینا چې مونږ رنگمالا سره بالکل رنگمالا سره دا مونږ په میاں نواز شریف کړي ولله دی جول جول کار د چیو کې یاره میډیکل کالج دلته جوړ شي نور یا سانتیا د صحت په مت کې سوچي کنه میډیکل کالج حوالے سره رساس انجنیر امیر مقام صاحب سره مونږ خبره کړي دا هغه وی چې یاره کله مونږ ته پروپوزل راشي د مرکز حوالے سره سمره هم زمونږ نه پاسیبل ان شاء الله نو مونږ ور سره هغه مر تاون کو او دا علاقه دا ترقیو کی دا مخک لاړ شي نو دلته د میډیکل کالج ضرورت ته لګل دا نه په تیمرګره کیو شو او مونږ کیو شو نو په بټخیل کې په کار دي او وزیر اعلی راغله وزیر اعلی سره راغله باقي زو پی ټی ای دی رونو ته ما کتا سو ته په میډیکل کالج کې د مرکز نه سهم هارډل زی سهم هیلپ غواړي ستاون غواړي ان شاء الله نو به سي د ورکر زو او زما نور مرګری د پارتای مشران قائدین لوکل او ډیسټریک او د صوبې په سطح ان شاء الله ټول موږ ولاړو او چې د علاقه ترقی وکي ډیر مهرباني اگر ان کو تون کو زړه هم ډیر غوړي چې د علي محمد خان سره موږ ډیر خبرې کوو ان شاء الله موږ به وخت په وخت باندې ناشته کوو او د دوی نه بمزان خبرو چې یاره د ملکن د تعمیر ترقی لپاره د دوی او بیا د نورو سیاسي جماعتونو د مشرانو سکیردار دی او موږ په دې خوشحالي ګو هر څوک چې د علاقې لپاره د خیر کار کوي لاس پورته کوي هغوی ته خیراجي تحسین پیش کو الله دې وکړي چې یاره دا کم کارونه دوی کړي روان دي د هغې نه د علاقې ته د ولس ته خیر ورسي تر بله پروګرامه پورې محمد رسول الله سره د صلاح الدین اجازت غواړي د الله په امان.